داغینه بعد یو روز سوال کړی دی چې زمونږ د جمعات امام په باران کې دوه منځونه یو ځای کوي او وی دې ته نه ګوري چې باران ډیر دی او کلک دی او چې څنګه باران سٹارټ شي یو بس دې دوه منځونه یو ځای کوي او دا وی وی الله دا خوښي حدیث کې راځي چې الله دا خوښي چې هغه کوم رخصتونه ورکړي هغې باندې دې عمل وشي نو دا طریقه ده صحیح ده او که نه او دغه شان ډیر یخ دم عذر دی د دوو منځونو یوځای کولو دپاره الجواب اول خو دا خبره یاده ساتي عبدالله بن عباس رضی الله عنهما روایت دی په صحیح مسلم کې دی وی جمع رسول الله صلی الله علیه وسلم بین الظهر والعصر والمغرب والعشاء پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماسپخین او مازدیګر لمونځ یوځای کړی دی او ماښام او ماسخوتن یوځای کړی دی بالمدینه په مدینه کې فی غیر خوف ولا مطر نه یره وه او نه باران و بیا عبدالله بن عباس نه چا تپوس وکړو چې دا کار یې ولې کړی دی وی کی لا یحرج امته چې د خپل امت په مشقت کې وانچي چې د خپل امت په مشقت کې وانچي دی دلاسې له دوه منځونه یوځای کړی دی نو علما دلته دا خبره کوي چې دا چې ویلي چې باران نه بغیر دوه منځونه یوځای کړي دي دې نه دا مسله راوځي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دور کې باران کې دوه منځونه یوځای کېدو ځکه یې دلته ووي دوه منځونه یوځای کړي او باران ګوری نه ووایي معنه ده چې نور کله په باران کې یوځای کړي دي خو دا ګوره باران نه او په دې باندې د سلفو عمل را روان دی لکه امام ابن عبدالبر رحمه الله د ډېرو صحابه کرامو نومونه ذکر کړي دي او د تابعینو وی د هغوی نه دا نقل دی چې باران کې هغوی دوه منځونه یوځای کړي دي لکه عبدالله بن عمر ابان بن عثمان عروه بن الزبیر ابو سلمه ابن عبدالرحمن سعید بن المسیب ابو بکر بن عبدالرحمن القاسم بن محمد عمر بن عبدالعزیز دې ټولو نه دا ثابت دي چې هغوی په باران کې دوه منځونه یوځای کړي دي بلکې هغه دا وایي چې د مدینې والا په منځ کې خو دا خبره مشهوره وه چې هغوی به دوه منځونه یوځای کول دغشان شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هم دا خبره ذکر کړې ده چې په باران کې دوه منځونه یوځای کول دا د صحابه کرامو د تابعینو د زمانې نه مشهوره خبره را روانه ده او د یو صحابي نه او د یو تابعي نه هم دا نه دي نقل چې هغوی انکار کړی چې دا کار ناروا دی نو اول خو دا خبره ثابته شوه چې باران کې دوه منځونه یوځای کول جایز دي ماسپخین مازدیګر او ماښام ماسخوتن سوال دې ورور دا دی چې یعنی هغه کوم باران دی چې پای کې دوه منځونه یوځای کېږي نو دې حدیث کې ګوره دا ټکی شتي او دې نه مسله ثابتېږي چې اراد الا یحرج امته پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل امت په مشقت کې نه وراچوه معنه دا شوه چې هغه باران کې ته دوه منځونه یوځای کوي چې هغې کې راوتو کې مشقت وي دا دې نه ثابته شو هغه باران چې په هغې کې راوته صحیح ګرانې مشقت پکې خټي ګرځېده پکې ګرانې نو په داسې باران کې دوه منځونه یوځای کول پکار دي او دا دوه منځونه صرف د باران دپاره نه وي دا په سفر کې په بیمارۍ کې په باران کې دغه شان د ارور وایي چې سخت جمع او چې داسې جمع چې په هغې کې سیلۍ چلیږي یخه او راوته پکې ناممکن وي او ګرانې او انسان ته نقصان رسوي دې کې هم دوه منځونه یوځای کولی شي نو کوم باران دغه چې راوته پکې ګرانې هر چې هغه باران دی چې معمولي غونته کوي نو دې له خو خلک راوځي وایي مزې تیلو دا معمولي غونته کې باران له خو خلک راوځي وایي څه کوو مزې او خوند تیلو نو څنګه پکې دوه منځونه یوځای کوي دې مسئله کې افراط او تفریط دی یو قسمه لکه بس خو بالکل منکر دي چې وایي زموږ مذهب کې نشتي هغو خو قیصه بالکل ختمه کړې ده او دا هم په غلطه او بعض هغه دي چې هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړي دي بس که چېرته کړس کېږي معمولي او یا اسمان کې کړس ګړز وشي دوه منځونه دې یوځای کړي نو دا هم صحیح طریقه نه ده هغه باران کې دوه منځونه یوځای کول پکار چې پای کې راوته ګرانې او مشقت پکې او دغه شان خټې پکې یا داسې سیلۍ چلیږي یخه چې پای کې سړی نشي راوتې
یا دیسی ووری چی بایی که راو تگرانی نو دیسی تیم که دو منزونه یو جای کول دا جایز دی والله اعلم.